پښتون زلمیه د تور سرو سره وګډېدې، د تاریخ پاڼه دې بې ننګه کړه، بې پته کړله. سلامونه ملګرو، امید لرم چې روغ جوړ به یې. نقیب یوسفزی یم. ملګرو څه شعرونه تاسو ټولو ترې ډالۍ وي. یو نظر دې په نظر کې پټومه، یو نظر دې په نظر کې پټومه، تا د خپل زړګي په سر کې پټومه. یو نظر دې په نظر کې پټومه، تا د خپل زړګي په سر کې پټومه. ټوله شپه مې ستا له غمه خوب ونه شي، ټوله شپه مې ستا له غمه خوب ونه شي. هسې سترګې په سحر کې پټومه، او ګماني را باندې نشي څوک کوڅه کې، ګماني را باندې نشي څوک کوڅه کې. ستا نه مخ ځکه په ور کې پټومه، او شرپسند نه یم د شر نه مې نفرت دی، شرپسند نه یم د شر نه مې نفرت دی. ځان د خلقو نه په شر کې پټومه، په سپرلي کې ستا اوږدو زلفو دپاره، په سپرلي کې ستا اوږدو زلفو دپاره. سره ګلونه سره ګلان په خپل څادر کې پټومه، او چاته حال د خوږ زړه نه وایم نقیبه، چاته حال د خوږ زړه نه وایم نقیبه. درد د خپل زړه په پرهر کې پټومه، درد د خپل زړه په پرهر کې پټومه. خبرې مې د زړه خولې له راتلې پاتې کېدې، خبرې مې د زړه خولې له راتلې پاتې کېدې. د شونډو په سرونو مې ګیلې پاتې کېدې. زمونږ ترمنځ ستا یوه خبره داسې وه چې، زمونږ ترمنځ ستا یوه خبره داسې وه چې، زمونږ ترمنځ ډېرې فاصلې پاتې کېدې. غرمه وه تودې شګې د عربو وې ګرمي وه، غرمه وه تودې شګې د عربو وې ګرمي وه. مزدور په ګریوان به مې خولې پاتې کېدې. او زمونږ د پښتنو د مشرانو زړونه غټو، زمونږ د پښتنو د مشرانو زړونه غټو، په زړونو کې لویې حوصلې پاتې کېدې. امنا زما بچوړیا ته مې پاتې کړې منم خو، امنا زما بچوړیا ته مې پاتې کړې منم خو. دا نه چې ستا د یادو سلسلې پاتې کېدې. د امن داویدار به راغلو بیا خو به رخصت شو، د امن داویدار به راغلو بیا خو به رخصت شو. خو موږ ته به ترې ډېرې کشالې پاتې کېدې. نقیب دې جدایۍ ته تیار نه وم چې غرضو، نقیب دې جدایۍ ته تیار نه وم چې غرضو. په ډېره بېوسۍ رانه شنګلې پاتې کېدې. او چې د نقاب پرده یې پورته له صورته کړله، چې د نقاب پرده یې پورته چې د نقاب پرده یې پورته له صورته کړله. د زړه دنیا یې راله ټوله برښکته کړله. لالیه ستا مینې راوبخل خواږه لفظونه، ما شاعري شروع دا ستا د برکته کړله. دا زما قام به د سپوږمۍ په لورې وکړي مزل، دا زما قام به د سپوږمۍ په لورې وکړي مزل. کرب د جنګ فضا له دې خاورې اوچته کړله. او هغه به هم رانه په ژوند کې امن ونه ویني، هغه به هم رانه په ژوند کې امن ونه ویني. د ګجو خان خاوره چې چا بې امنیته کړله. او پښتون زلمیه د تور سرو سره وګډېدې، پښتون زلمیه د تور سرو سره وګډېدې. د تاریخ پاڼه دې بې ننګه کړه، بې پته کړله. نقیبه خوښې وم خو بیا یې هم اقرار نه کوو، ستا په شعرونو مې نن ځان ته ملامته کړله. ډېره زیاته مننه ملګرو، خوشحاله اوسئ.